ماما تاسو وی چې تاسو چې سم رمزولي دي کنه تاسو ځان مخکې کړی دي نو تاسو رمزولي څوک څوک دي تاسو مخکې شوي دي رمزولي ترتیب فاتح حاجی مسکین بل مسکین داسې ډېر کسان دي زموږ مخکې مشران کشران رمزولي ډېر لا تاسو رمزولي که تاسو نه مشران وغی دا زما رمزولي زما سره مینه او نور زموږ د نیکونو دا وخت ګلاخمل بابا عمر خان بابا اکا بابا رحمګل بابا فریدې دا سمین جان اکبر کاکا داسې ډېر مشران زموږ مخکې تللي او بس روانه لاره موږ ورپسې ځو روان وي خدای دې ایمان نصیب کړي تاسو پاکستان کې کم ښار کتلی تاسو کم ملکونو ته تاسو ورغلي یئ سره پاکستان کې ما کراچۍ نه راولیسته نو تورخم په ځمن کتلی لاهور پنډۍ کراچۍ سوات کې کومې علاقې کتلي په سوات کې سوات کې منګوره بټخیله چکدره تاڼه دا مې کتلي تاسو پکې کومه علاقه ډېره خوښه شوې وه دا سوات ټوله علاقه ښایسته ده هوا یې ښایسته ده خلک یې ښه دي موسم یې ښه وي اوبه یې ښایسته ده سوات خو ډېر ښایسته ده او ستاسو په خیال زموږ کلی ښایسته دی که سوات ښایسته دی یعنې دا خو هر سړي ته خپل وطن کشمیر دی هغه که جونګړی وي که هغه سړی فوج او محل کې کښېني که نه هغه جونګړي پسې خفه وي هغه محل کې به خوشحاله نه وي که ستاسو په خیال زموږ چې کوم دا نوی کول دی که نه نوي هلکان چې زلمي شوي دي دوی له څه کول پکار دي ستاسو خو ډېر ښایسته وخت تېر کړی خو دا نوي هلکان چې نن سبا را زلمي شوي دي دوی له څه کول پکار دي زموږ هغه خو بیا هم د جټو پټو وخو دومره تعلیمونه دومره موبایل او دومره ټاکسونه او ګاډي وي اوس خو زموږ چې سوچ کوو داسې یو نوی دوران راغلی لکه عمران خان چې د نوی پاکستان جوړ دا موږ ته نوی پاکستان وښکاري هر دا وخت خو موږ سادهګان خلک وو ساده خوراک وو او اوس ښه خوراکونه شو ښه سهولتونه شو ښه خلک مالداره شو خو خلک پریشانه دي خفه وي پکې بغضونه او عکسونه وي پکې ووټ هم چاله ورکړو تاسو یا دا ووټ ځکه نه شو ویلی چې په دې باندې بیا پوره جنبه جوړېږي نه نه د پاچا خان پارټۍ له ووټ نه ورکړی ووټ به چا چولې موږ ته ما به په خپل ځای ما به دا وي ما ته خپل نظریه کې ته ښه ښکاري ووټ به مې ورکړو ما ورته باقي ته پوه شه او خدای پوه شه ما په دې اساس ورته تاسو ماما عمر به څومره وي ستاسو یا زما عمر به تقریبا 80 کاله وي 80 کاله وي صحیح ده نور تاسو چې کوم د قرباني کړې ونه نه چې موږ غریبانو زمانه کې داس کنه نه نوکران شته ماشاءالله ځامن کوم کار روزګار کوي کنه یې مره مخې ده کاروبار کوي چې ګرانه کې بس لا خپل د کور خرچه کوي چې نوکري دې ورسره دي جیداد دې ورسره نه وي روغ راځي رنځور راځي جامه کپړه غوښتې شي هم کوي دوستان خو ډېر جیداد وبخښه کنه هغه جیداد بیا څه وو جیداد زما وو خو زما نه وو هغه مې د پلار د نیکه مې اخیسته ډېر جیداد وو دا کم کړی دا سړک چې وتلی په منځ دا ټول زما د پلار زما پلار جوارګر او ورور نه وو پلار نه وو پلار مړ وو هغه ټول هغه په جوارۍ په بدمرۍ یو ماما یې و هغه هم جوارګر وو هغه به ځان سره په جیداد خرڅولو او بوتلو به یې خرڅولو خپل بال بچ ته باندې سوچ نه کولو چې سبا زړه به یو پټی خرڅ کړي زخی په کوم نه پورې شروع کیږي کوم نه پورې ختميږي دا سوچ ما کړی ما ته د پلان سره دا یو کور پاتې شي او شپږ مې مال د خدای زامنو 3 میلیونه دي دوه مونږ دا مزدوري فارم کوله خدای ساتو ما ساتو دا بچی مې ساتو نه مې غلا کړې نه مې مر کړې نه مې ډاکا کړې صرف په مزدوري تاسو ځان په اساس جداد جوړ کړی دی کنه نتیجه دا جداد شو بچی پکې راوښه زامنم تعلیم معلوم ویلې سبق ما بکم ویلې قرآن پاک سبق د سکول سبق او قرآن شریفونه ویلي جون ویل زمونه ویلي او سکولونه ته ویلي اتم کولې چې نه هم کولې ویلي بیا سره غږ د وجه پاتې دي او سره په خپل شو زما دا په تاسو یاد شي کنه ډېر ښه ما زه ترور ډېر دا غي بار کې تاسو ویل غواړئ دا غي بار کې دا ویل چې هغه ډېر یو ساده سره او هغه ډېر مزوب سره
بل چې خدای پاک لیاقت او شرافت اچولی او عقل فکر له خدای ورکړی د هغه به هر سکول کې او هر امتحان کې فصل ولې د هغې خپل شوق او خپل ذهن داسې یو سړي که ماشوم کې خپل لیاقت نه وي هغه د بل په نصیحت او په وصیت نه کوي. ماما زموږ د خاندان خو ډېره ځمکه وه که نه اکا ماما ډېره ځمکه وه رحیم ګل بابا ډېره ځمکه وه غندل نیکه سمد نیکه دا ولې دا خلک خوار پاتې شو ځمکه ډېره وه خو اوس چې کم دی دومره ځمکه اوس په موقع باندې نه ده موجوده دا څه وجوهات وو چا همت نه دی کړی او بل بچې ګڼ ځمکه یې خرڅه کړې او خوړلې ده چا چې همت کړې هغه زیاته کړې ده چا چې لږ همت کړې هغه ته خپل ډېری پاتې شو دا په دغه وکړه موږ خلکو اوس څه کول پکار دي ماما دې وخت سره موږ خلکو ته بس همت کول پکار دي په دولت ولاړ شي خو همت به نه وي همت خپل کوه خدای پاک وایي چې حرکت ته کوه برکت پکې ځای ډېر شکریه ماما ستاسو ډېر شکریه